اللہ جل جلالہ ایمان والتا خطاب کی او پاغ خپل خطاب کی اللہ جل جلالہ فرمائی چ ایمان والو تاسو د شیطان په قدم باندې قدم مگ دے زکه دا شیطان ستاسو خکار دشمن دے نو دا شیطان ستاسو دوست نہ دے بلکہ دا شیطان ستاسو دشمن دے نو دا دشمن پا قدم باندے قدم مگ دے او کہ تاسو دا دشمن پا قدم باندے قدم مگ دے نو تاسو کامیابی تا نشے رسیدلے تاسو خپل مقصد تا نشے رسیدلے او اللہ جل جلالہ بل آیات مبارک کی داوئی فتخیزوہ عدوہ دا تاسو دشمنے سرونی سے دوستانے سرمنی سے او اللہ جل جلالہ دا قرآن پا بل آیات مبارک کی فرمائی چہ دا شیطان دا کافرانو دوست دے دا مجرمانو دوست دے او دا شیطان چی دے نو دا کافران دا رنانا دا ایمان بچکی او دا کفر او دا شرک پتریو کی دی اچھی او اللہ جل جلالہو چی دے نو دا دا مومنانو دوست دے او مومنان دا کفر او دا شرک دا تیرون لرکی او دی ایمان پرنا کے اچھے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور زمان محترم ملگرو لہذا دی خبر دا خبر خلاصہ دا او دی آیاتونو دا نچون دے چھ شیطان دا مومنانو بدترین دشمن دے او سخترین دشمن دے او ہمیشہ دا پارا دا شیطان انسان گمراہے طرف تا بوزی دا ہدایت نا نو پا ہدایت باندے دے چرے ہم دا انسان خوشحالا ندے زمان محترم ملگرو کتابونو لکلی دی یو بزرگ حغب وی پا شیطان باندے روزانا سلزلا لعنت وے سلزل بے لعنت وے پا شیطان باندے روزانہ بے پیدا لعنت وے دلعنت مانا دا دا چی اللہ تا پا دا باندے قہر و غزب اواراوا او اللہ دا خپل رحمت نے لرکا او پا دا باندے قہر و غزب اواراوا یو ظلوی دا بزرگ یو زیکی ناس تو او دسی ماتاو وڑکے او دا دیوال خواوا چھ کم دیوال سر دے او دس ماتی تا ناس دے دغی خوا کی زر زر یو نوجوان رامنڈی وی دی بزرگ لا او دی بزرگ توی پاس شابا دی دیوال دخوا نا پاسا وی ولی وی دا دیوال را پروزی دا بزرگ زر را دی خواشد دا دیوال نا او دا اللہ شان تو گورا چه دا بزرگ سنگ دا دیوال نا را پاسی دا دیوال را پریواتا دا بزرگ دیر متاثر شد دی نوجوان نا او دا زلکی را للا چه دی نوجوان ہما سر دیر خو کرل او کزد نوجوان نوم را پاسولے نو بیا با دا دیوال پا ما باندی را پروتے و مڑ با اوما خود نوجوان ما سر دیر لوی احسانو که چزد نوجوان دا دیوال نا را پاسولما و دا دی مرگ نا بچ شوما نو دا بزرگ دی نوجوان تا وی چه نوجوان تا سوکے تا خو ما سر دیر احسانو که دا نوجوان و تسوی
نوجوان وتوي وي ز شيطان ما ز شيطان ما زان مي د نوجوان په شکل کې تا ته حاضر ک دا بزرگ وتوي چې ته شیطان نو شیطان خو چا سره دا سکار نه کوي شیطان خدا سکار چا سره نه کوي چې دا تا ما سره وک شیطان خو وی چې دا سړی غرق شي دا سړی تبا شي د ته نقصان ورسیږي ویاو خو ما تا سره دا کار وک او دا مې د سره د یوې وجې نه وک وی دا مې د سره د دې وجې نه وک چې ته بوډای عمر رسیده که ته چرې د دې دیوال د لاندې ناس وی او دا دیوال پتا را پروت و نو تا ته به ډیر لوی مقام او لوی مرتبه میلاو شوې وه ستا مرګ به هم د شهادت و خو د دې وجې نه مې ته را پاسولې چې تا ته مرګ د شهادت میلاو نشي یو طرف ته شیطان او بل طرف ته داسې عمل کول داغه په دې کې مطلب دی چې یو ډیر لوی یعنی هغه رازو چې دته د شهادت مرګ میلاو نشي کله کله انسان چې دی د شپې را پاسي او ډیر تهجد وکي ډیر مونځ وکي ډیر ذکر و اذکار وکي دی په دې اړه کې وایي چې یاره زه خو نن را پاسېدم او ډېر تهجد مونځ مې وکړ ډېر اذکار مې وکړ او نا ګانا د ده سترګې بیا پټې شي د بانګونو نه مخکې مخکې د ده سترګې بیا پټې شي اوده شي او د دې سړي نه د سحر د جمې مونځ قضا شي او د سحر مونځ ونه کي اوس ګور یو طرف ته خو د دې تهجد د مانځه فضیلت او د تهجد د مانځه ثواب د تراغې او دی وی خوشالم دی چې ما ته د تهجد مز او د تهجد فضیلت حاصل شه خو بل طرف ته چې دی و دشو او دا شیطانی خوب ول راغې د اذانونو نه وړاندې او د جمع مز او د ساری مز ته قضا شه فرض نو آیا دا څومره لوی نقصان د بیا مونته الته خو یو طرف ته دی وایي ګټه مې وکړله خو بل طرف ته لوی نقصان وکړه چې هغه د ساري مونځ او د ساري جمع داتې قضا شوله نو دې وجې نه یو سړی شیطان یو طرف ته د نیکۍ خبره ورته وکړي خو بل طرف ته هغه لوی نقصان ولا دین ورکړي زما محترم ملګرو یهودیانو الله جل جلاله یهودو توی تاسو د خالی په ورځ باندې ښکار م کوی او د ښکار نه م نه کړل چې تاسو به د کبانو ښکار نه کوی یهودو توی تاسو به د کبانو ښکار نه کوی نو د خیالی په ورځ باندې به په دې سین کې دا کبان ډیر زیات راتلل او قرآن وی شرع خکار براتلل یعنی دا سی براتلل چی لکه خلکو بلی دل دو بو پسر بانده با دا کبان را روانو نو شیطان و تا یو حیله جوڑ او خودلا او اغا حیله داوا چې شیطان وته وې د دې سینه لختی رو لختی وباسه او دلته حوزونه جوړ کې او دغه حوزونو کې د میان را د سینه په دې لختو باندې برازي او دې حوزونو ته بزان لا رسي نو تاسو ښکار خیر دې د ګل د خالی په ورځ باندې لاس مو وروړې نو چې د خالی ورځ تیر شي نو بیا تاسو دا ښکار کوی نو هلته کې به هغوی د خالی په ورځ هغه لختي کولاو کړل او ماښام به بیا هغه لختي بند کړل
دورځه بو تاغه میان رالل او ماخام به غلختی بند کړل نو اغه لختونه به بیا غمیان اغه حوزونو نه په غلختونو شتللې واپس سینتا نو د اتوار په ورځ باندې به دوی اغه کبان رونیول نو الله جل جلاله د دې قوم دا عمل باندې الله پاک دې تصور کړل دې ته سوچوکا دې کې درې قسم ډلې په دې قوم کې پیدا شوې یو قسم ډله داسې وه چې هغې بالکل برملا دا کار شروع کړ بل قسم ډله داسې وه چې خاموش شو او دریم قسم ډله داسې وه چې هغې منه کول چې دا کار مه کوئ ګوره دا هم لکه د شیطان عمل دی الله موږ د دې ښکار نه منع کړي وو او تاسو دا عمل کوئ نو دا هم د شیطان عمل دی دا کار مه کوئ لیکن هغې نه منله نو الله جل جلاله د دوی شکلونه بدل کړل الله دوی خنزیران او بیزوګانو ګرځول وجعلهم قردة وخنازیر الله دوی شکلونه بدل کړل خنزیران او بیزوګان د دې د شکلونو نه جوړ شو درې ورځې دوی په خپلو کورونو کې د قشان ته بیزوګان او خنزیران پاتې شو او درې ورځې پس چې کوم دی نو هغه بیا مړه شو زما محترم ملګرو دا هیله ورته چا وښودله شیطان او څنګه طریقې سره ورته وښودله چې دوی پې پوی هم نه شو او هلاک او برباد شو دویم الله تعالی دا یهود بن اسرائیل چې دی نو دا د چربی نه او د وازګې نه منع کړي وو چې تاسو به دا چربی او دا وازګه دا به نه استعمالوئ نو دوی څه چل وکړ شیطان ورته راغی وې داسې مه استعمالوئ غوښه کې وې دا ویلیکې او په هغې باندې خورئ او ویلی هغه ویلي کول یې هغې سره استعمال کړئ دا موته شیطان هغه چل وښوده زما محترم ملګرو د شیطان مختلف حربی دي او شیطان مختلف چلونه دي شیطان خپل کوشش کوي په انسان باندې چې په هر طریقه باندې په ده باندې کامیاب شي نو دی په خپل طریقه او دا جال کې دی ونیسي حضرت موسی علیه السلام زمانه کې یو ځل شیطان حضرت موسی علیه السلام سره ملاو شو او دا شیطان چې د حضرت موسی علیه السلام سره ملاو شو نو تپوس یې ته وکړ ویره ته دا خلک ډیر زیات گمراه کړي کم ډیر کارونه داسې دي چې هغې باندې ته په دې شیطان باندې په دې انسان باندې غالب راځي او دا شیطان انسان چې کوم دی نو هغه بې لارې کې نو شیطان ورته وایي چې دا کارونه خو دا سیکري سي خو څوک چاته نه ښیي دا خو ډېر محفوظ خبرې خو درې طریقو سره زه به تاته ووایم چې درې طریقو سره زه شیطان دا انسان چې کوم دی نو دا د نیغې لارې نه اړومه او د هدایت نه اړومه ورته وې څنګه وی یو چې کله دا انسان د صدقې اراده وکړي او دی په هغې کې بس لکه ورکول ونه کړي او اراده وکړله نو زه ډېر زر په ده پسې لګېدلی یم چې یاره دا د دې صدقې دا اراده چې کوم ده نو دا پرېږدي ولې ځکه چې صدقه اصل کې دا تطفی و غضب الرب حدیث مبارک کې راغلی دی چې صدقه د الله غصه سړی
صدقه چې دا حدیث مبارک کې راغلی دی چې دا رد البلا ده، یعنی څومره تکلیفونه او مصیبتونه چې تا ته را روان دي د دې صدقې په وجه باندې الله جل جلاله هغه تکلیفونه او هغه مصیبتونه د انسان نه لرې کوي. نو شیطان ورته وایي چې زه کله دی د صدقې اراده وکړي نو زه چې دی دا صدقه ورنه کړي نو زه د ده زړه ته مختلفې وسوسې او مختلف هغه دغه را وړاندې کومه چې دی دا صدقه پرېږدي. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء بالسوء والفحشاء. الله جل جلاله فرمایي وي دا شیطان تاسو سره وعدې د فقر کوي او د ګنا او د فحاشیت امر تاسو ته کوي. الله تاسو سره وعدې د غنا کوي او شیطان تاسو سره وعدې د څه کوي؟ د فقر کوي. دویمه خبره وی دویمه خبره دا چې دا کله د خپل رب سره څه وعده وکړي نو وی زه د دوی د دې وعدې چې کوم دی نو هغه ماتولو کوشش کومه. چې دی کله د رب سره خپله وعده وکړله ده نو زه د ده د دې وعدې د ماتولو کوشش کومه. خبرې ته تاسو خیال وکړئ. د دې مقصد یې دا و چې یعنی انسان دی د دا وعده وکړله چې الله زه ما شراب څکل اوسه پورې زنا مې کوله الله زه تا سره وعده کومه چې زه به دا زنا نه کوم او دا شراب به نه څکمه. نو زه د دې انسان دا وعده دا ختموم او ماتومې چې دی د خپل رب سره د وعده وکړله نو راشه زر پې د ده باندې دا وعده ماته کا چې دی کومه وعده د رب سره کوي. او دریمه خبره ډیره عجیبه خطرناکه چې دا انسان زه کله دی گمراه کوم او ډیر دغه کار نو دی چې د کله د زنانه سره یوازې کینی د زنانه سره یوازې کینی یوازې دې معنا چې لکه اوس مثلا خپله زنانه نه یادی پردی زنانه خلوت وکړي یوازې نو زه د دوی په دې زړه کې د زنانه او د دې سړي په دې زړه کې زر زر دا وسوسې اچوما او غلط خیالات پیدا کومه د دی چې دوی ګنا طرف ته مایل شي. دې وجنه حدیث مبارک کې راغلی دی چې سړی او ښځه د اجنبي دواړه یو ځای کیږي نه دواړه د ښځه او سړی یو ځای کیږي نه که دا ښځه او سړی دواړه یو ځای شي. حدیث مبارک کې راغلی چې د انسان په دې زړه کې د سړی او د ښځې دا شیطان پوکی وای نو هغه پوکی اچول څه دي هغه دا وسوسې اچول دي. او چې کله دا وسوسې د دې زړونو ته راشي او مختلف خیالات زړونو ته راشي نو دا ښځه او سړی چې کم دی نو هغه ګناه کې مبتلا کړی شي. دې وجنه زموږ د شریعت مسله دا ده کنه چې یاره ښځه او سړی دې نه یوځای کیږي داسې یوازې که داسې عام خلک وي او لکه مثلا په عامو خلکو کې تا ته دا زنانه راځي یا ته د دې زنانه سره د ضرورت مطابق هغه خبرې کوي نو دا خو د ضرورت مطابق هغه خبرې په یوازې دغه باندې نه یې پکار او د عامو خلکو سره دا مطلب دی چې لکه مجلس کې وي نو دا بیا خیر دی. زما محترم ملګرو دا درې خبرې موسی علیه السلام ته دې شیطان وکړلې چې په دې طریقه باندې زه په دې شیطان انسان باندې محنت کوم او دا زه پخپله کوم دا زه هغې خلکو ته نسپارم کوم چې زما شیطانان ملګري دي او زما شیطانان چې کم دی هغه زما پیداوار دی هغې ته هم دا نه دا کوم بلکې دا زه پخپله په دوی باندې دا خبرې کوم. استاد سوچو کې چې کله د حضرت نوح علیه السلام کشته کې نوح علیه السلام دا ټول مخلوق چې کم دی را جمع کړ
او دا ټول مخلوق یعنی چې هر یو جوړه جوړه د هر یو شی نه په دې کښته کې کېنول. نو په دې کښته کې یو بوډا و او چا هم نه پېژانده چې هلکه دا بوډا د کم ځای دی. اوس خلکو دا بوډا نوح علیه الصلاۃ والسلام له بوتو چې جی دا سړی ناشنا راختلی دی او جوړه یې نشته او څوک یې پېژنیم نه چې دا بوډا څوک دی. نوح علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي ته څوک یې؟ دا بوډا ورته وایي زه شیطان یم. یا لکه څنګه راغلی؟ زه شیطان یم. بس نوح علیه السلام تا خو بیا موږ نه پرېږدو. ډېر زاري وکړل. بیا نوح علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي چې ښه دا راته ووایا چې ته دا خلک کوم داسې غټ سببونه او غټې وجې دي چې ته په هغې باندې دا خلک بېلاریکۍ او تاوان او نقصان ورته رسې دا راته لږ ووایه. نو دا شیطان ورته څه وایي؟ وایي چې دا ما به بیا پرېږدی. وایي او ښځه نو وایي دوه خبرې دي چې دا انسانان زه په هغې باندې گمراه کوم او زه بې لارې کوم او نقصان ورته رسوم. وی کومې دوه خبرې؟ وی یو حسد دی او بل حرس دی. وی یو حسد دی بل حرس دی. او ګوره وی حسد ما وکړه د آدم علیه الصلاۃ والسلام سره. زه ام غرق شم ما ویا الله تا الله جل جلاله شیطان تا حکم وک ویته د آدم علیه السلام ته سجده وکا. آدم علیه السلام ته وی سجده وکا. شیطان لعین و ته وی زه سجده نکوم. وی زه سجده نکوم او تکبر وکا او دغه تکبر وجه دا وکړله چې زه د ته ولې سجده کوم؟ خلقتنی من نار و خلقته من توین. زه د اور نه پیدا کړی او دی د خاورې نه پیدا کړی دی. نو اور واله څنګه مخلوق چې کم دی نو دا د خاورې واله ته سجده وکړي. لہذا وایي زه د ته سجده نه کوم، زه د ده نه لوی سړی یم. زه وایي د ده نه لوی سړی یم، لوی سړی. الله جل جلاله ته چې ته زما حکم نه منې او ته سجده نه کوې نو بس بیا خو ته ډېر زورور یې. نو بس زه خو زورور خلک چې زما حکم نه منې نو هغه خو زه نه منم. بس وزه وې د جنت نه وزه. نو شیطان نوح علیه السلام ته وایي وایي ګوره ما حسد وکړ نو زه لاړم تباه شوم. د آدم علیه السلام سره مې حسد وکړ نو تباه شوم. او وایي دویم حرس دی. خبرې ته خیال کوه چې حرس چې دی نو په دې حرس باندې زه دا انسان چې کم دی نو هغه د دنیا نقصان او د آخرت د دواړو نقصان دله ورکم په دې حرس باندې. هغه څنګه وی ګوره آدم علیه السلام هغه ته ما ووي چې ته دې اونې ته نږدې شه. الله ورته وایي اونې ته مه نږدې کېږه. وایي دې اونې ته مه نږدې کېږه، د دې اونې نه خوراک مه کوه. او زه ولې رالم؟ ما وله د دې حرس او دا لالچ ورکړه چې یاره تا دا اونه دانه دې ته وخوړله نو ته د ټول عمر به بس په دې جنت کې. فدلهما بغرور، دوکه کړل او قسمونه ورته وخوړل. قرآن کې الله وایي شیطان ورته قسمونه وخوړل چې زه ګوره ستاسو ډېر خیر خوا یم او زه ستاسو د خیر خوایې خبرې کوم.
نو آدم علیہ السلام وی چې دا دومره قسمونه دی خوري ماته خو به دا به واقعی زموږ ډیر خیر خوای. نو آدم علیہ السلام هغه اونې نه او هوا به هغه اونې نه څه وکړل؟ خوراک وکړه. چې خوراک یې وکړو هغه اونې نه هغې میوه وخوړله. فبدت لهما سوآتهما، یکدم د دوی هغه چې کومې پرده وه په بدن باندې هغه لرې شوله، او چې پرده لرې شوله نو د دوی شرمګاه یو بل ته ښکاره شو. وطفقا یخسفان من ورق الجنه، دوی زر زر د جنت هغه اونو نه پاڼې را شکولې او ځان پسې جوختولې چې یاره زموږ پرده ښکاره شوه. زما محترم ملګرو، دا دومره خبرې ما تاسو ته صرف د دې خبرې هغه مقصد او غرض باندې وکړلې چې دا شیطان الله جل جلاله وی دا ستاسو دشمن دی. یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، ایمان والاو دا شیطان اتباع مکوی، د شیطان په قدم باندې قدم مګ دی. انه لکم عدو مبین، دا ستاسو ښکاره دشمن دی. نو دشمن سړی ته فایده نه رسوي، دشمن همیشه د پاره هغه نقصان رسوي. هلکه تا نه تپوس کوم، د الله د کلام نه بل کلام صادق شته او یا نه؟ راته ووایه، بل کلام صادق شته؟ نشته. یعنی د الله کلام صادق کلام دی، بس قرآن نه بل کلام صادق نشته. اول قرآن دی او بیا حدیث دی د حضور مبارک. اوس الله ما ته وایي چې دا ستا دشمن دی او دی تا ته نفع نه در رسوي، همیشه به درته نقصان در رسوي. او ما ته وایي چې نه یاره، زه خو دا کار پکې شیطان خوشحالونو دپاره موکه کنه. کله کله وایي چې زه مړه، خو دا یو کار د شیطان د خوشحالولو دپاره موکه. نو چې ته د شیطان د خوشحالولو دپاره کار کوې، نو ته به فایده مومې که نقصان به مومې؟ نقصان به مومې، فایده به نه مومې. او الله هم راته وایي فاتخذوه عدوا، دشمنی لاس وله ورکه، دشمنی د دوستۍ لاس وله مه ورکوه. زما محترم ملګرو، دوه دشمنان زمونږ په دې دشمنان دو دشمنان دی زمونږه، یو نفس دی او یو شیطان دی. خو بزرگانو لیکلی دی، امام غزالی رحمت الله علیه، چې دا شیطان داسې دشمن دی کافر چې دی په رشوت ام نشي د ځان نه لر کولی، دی ځان نه په تحفو هدیو ډالو باندې ام نشي لر کولی. یو کس دی چې هغه ته به رشوت ورکې، تحفې هدیې ډالۍ به وله ورکې، هغه به په هغې خوشحاله کې او زه د دشمنۍ نه به ځان خلاص کې. لیکن د دې شیطان ظالم، یعنی د ده نه امام غزالی رحمت الله علیه وایي چې ځان په تحفو هدیو ډالو هم نشي خلاصولی. دې وجنه زما محترم ملګرو، یو بزرگ دی هغه وفات کیږي، غالبا سفیان ثوری رحمت الله علیه، او چې کله وفات کیږي نو دا شیطان ولا راغی. د وفات کېدو په وخت کې او په هغه باندې کوشش وکړه چې دی زه د دې وفات کېدو په وخت کې د دې دین نه واړوما. امام رازی رحمت الله علیه ته د وفات کېدو په وخت کې شیطان راغی، چې کله دی وفات کېده نو امام رازی رحمت الله علیه ته شیطان راغی. خبرې ته خیال کوه، ورته کېناسته د انسان په شکل کې او ورته ویې تا سره د الله تعالی په وجود باندې څه دلایل دي؟ ما ته ووایه هغه دلایل چې الله شته. وې تا سره د الله په وجود څه دلایل دي؟
امام رازی رحمت اللہ علیہ تا سل دلائل وی عقلی یادو دا سی دا نقلی دلائلو نالاوا سل دلائل و تا عقلی یادو نو دو تا یو دلیلو وی امام رازی صاحب نو وی دا چی یو دلیلی و تاوی نو اگو لٹ یو سٹرانگ جواب ورکا امام رازی تا بلکل اگا دلیل خلک اوچکو بل دلیلی ولا ورک وی اغه جواب مولا ورکا بل دلیل وتوی داغه جواب مولا ورکا بل دلیل وتوی داغه جواب مولا ورکا بس دلائل وای وغو له جواب ورکی شیطان خو شیطان دی مونږ چډیر کم کس چالاک وی اوروانی مونږ ته څه شیطان دی مړه شیطان خو شیطان دی اوس اغه دلائل وای او دی ولا جواب ورکی وې شپېت دلایل یو او دا ټوله ولا جوابونه ورکو سیما مې راضي خلک کې لاړ او چې شوي چې خدایا مرګ وخت دې بیمارم يم مړکی غمم او اوس دا سړی جواب زول جواب ورکوم سوا دغه دلیل ورکوم هغه جواب راته وي او د الله د وجود مسله ده چیرې الله موجود دی ډېر پریشان دی خو امام راضي رحمت الله علیه د یو بزرگ سره تعلق او د یو ډیر نیک ولی سره تعلق هغه نیک بزرگ د قټیم کې د دوی د مکالمې په وخت کې بزرگ دی او دس کوي او دس چاردام کوي او دا دس لوټه و سره ده او یک دم وت الله تعالی د امام رازی دا مکالمه او د شیطان دواړو مخ کې کړه په سولو مل لري دی خدای بزرگ دی د بزرگ کشف دے کرامت دے چدا و تمخ کی شو ویلی دل او دا خبر ٹولے اوری بس یا اقی بزرگ آغا زین دا سستر گی پٹکڑے و توی پا غصہ باندی چھ امام رازی او آئے دے شیطان تا جزا اللہ بے دلیل منم جزا اللہ بے دلیل منم بس امام رازی ته دا آواز الله تعالی غوګونو ته راورساو او دغه آواز د بزرگ غوګونو ته چراغ نو شیطان و ته بیا وی تا سره څه دلیل دی و ته ایز الله به دلیل منم بس شیطان صدر پوګه واچوي چې ته الله به دلیل منې زه ته څه ویلې شم نو روان شه زما ملګرو دا شیطان وی انسان ته د مرگ وخت کې مرضی ښه او وېده ته مختلفه خبرې کوي حتی چې کله او توې ستاپلار مړه ګوره يهودي وو کله او توې ستاپلار نصراني وو نو دغه يهودیت او نصرانیت چې کم دینو اختیار یې ولینا انسان کوشش کوي دا شیطان د انسان کوشش کوي چې دا زه په کومه لار باندې کم وخت کې ګمراه کم او بې لارې کم د دې وجه نه الله دې مونږ او تاسو د دې شیطان دشمن نه بچو ساتي خو د دې علاج واحد حدیث مبارک کې دا راغلی چې اعوذ بالله وې بس دا بتانه تختی چې ته کله اعوذ بالله وې نو ته بتانه تختی غنې دې ته مونږ کې من پری دي په مونږ کې بد توم زړه کې وسوسې اچي او مونږ به د باندې ماتې حدیث مبارک کې راغلی وسوسې بد تاچي بیا به ته نه پوهېږي چې ما درې رکعات وکړل او څلور رکعات مې وکړل دا د شیطان وسوسی ګوره انسان موز ته وخت نه وباسي خو چې موز ته ټیم وباسي نو بس دا شیطان ظالم پسې را لګیای چاله شابه پلانکي دکان کې ګوره تا سودا وکړو کده ونه کړه او پلانکي ځای کې تا دا کار وکړو کده ونه کړو دا غم خادې لاړې او کله نړې او پلانکي ده ته په انتظار دی زیو او کبه نه زی شابه زر زر مونږ کوا چې هغه ته انتظار کوي نو بس زر زر دی ډز او غپ او ډز او غپ پویم نشي چې درې رکعات مې وکړل او که څلور رکعات مې وکړل چې سلام واړی بزر په مخلاص راګه یو منډکی تم را ظالم دی کنه چې دی جمعه ترالی نو ام دے دین پری دی بار صورت ما رزدا کاو چې الله جل جلاله فرمایي ایو الذین امنو لا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین ایمان والو د شیطان قدم باندې قدم مګده د ستاسو ښکارا دشمن دی د ښکارا دشمن سره مقابله ګوره اوکې دا مقابله به تاسو گٹے کدو مقابلہ موسر اکڑلا بار صورت اللہ دی منگو تاسو حفاظتو کی اللہ دی زمونگو استاسو گناہ معاف کی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبحان